السلام علیکم تمن ګران هوګو مخترم ملګرو خدای دې وګي چې خو جوړ شپې ورځې ژوند زندگی مهم خوي او زموږ ټیکنیکل شاهد پښتو یوټیوب چینل ته خبر غلاست سره وایو ملګرو تاسو نن ورځ موږ بیا ډیره مهمه ویډیو چند کړی نه نوی ویډیو چې د فیسبوک په اړه کړو ډیر ملګرو موږ ته په واتس اپ باندې میسیجونه پرېښودل چې موږ ته یو داسې ویډیو جوړ کا چې موږ څنګه کولای شو د جیمیل لري د فیسبوک اکاونټ جوړ کړو نو زه په دې وطن د نجې تاسو نن ورځ د یو داسې ویډیو جوړ کوم چې موږ تاسو ته دروخه چې څنګه تاسو کولای شئ د جیمیل له لارې د فیسبوک اکاونټ جوړ کړئ. نو فیسبوک اکاونټ د جیمیل له لارې د موبایل نمبر پرتله ډېر بهترین دی، ځکه چې هغه څوک سرچ کولای نه شي په اسانۍ سره او بل هیکینګ هم نه شي څوک پکې کړای په اسانۍ سره. نو دا یو ډېر بهتر اکاونټ موږ بلل شو د جیمیل د نمبر په د موبایل نمبر په پرتله. نو زه راځم ملګرو مخکې له هغه چې موږ ویډیو شروع کړو ستاسو نه زه هیله کوم چې که زموږ یوټیوب چینل نه سبسکرایب کړئ زموږ ټیکنیکل شاهد پښتو یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ چې زموږ هر نوې ویډیو تاسو ته بیا په خپل وخت سره در ورسیږي. نو دلته ملګرو تاسو په زموږ یوټیوب چینل کې ډېرې بهترین خوندورې ویډیوګانې کتلی شئ، انګلیسي برا کې موبایل برا کې آنلاین پیسې ګټلو برا کې او هغه اپلیکیشنونه چې کوم کې پیسې ګټل کېږي موږ په چینل نه هم هغه په برا کې هم ویډیوګانې اپلوډ کېږي. نو اوس موږ راځو د چینل نه تیریږو، اوس راځو د خپل ویډیو لور ته. اوس موږ راځو په فیسبوک اپلیکیشن نه کلیک کړو. هر کله چې تاسو فیسبوک اپلیکیشن کلیک کړئ تاسو ته به دلته همدغه شان صفحه راوړئ. تاسو به دلته بیا په لاندې کریټ نیو فیسبوک اکاونټ نه کلیک وکړئ. د شوتالی رنګ تاسو وینئ دلته کریټ نیو فیسبوک اکاونټ، موږ همدغه کلیک کوو. هر کله مو چې دا کلیک کړ تاسو ته به یوه صفحه راوړي. دلته ملګرو بیا تاسو د نیکسټ اپشن باندې کلیک وکړئ. هر کله مو چې نیکسټ اپشن کلیک کړه تاسو ته به دلته بیا نوم او تخلص راوړي. دلته تاسو په فرسټ نیم کې لومړی خپل نوم او په لاسټ نیم کې تخلص ورکولی شئ. تاسو دلته نوم په پښتو هم ورکولی شئ او په انګلیسي هم ورکولی شئ. تاسو چې هر یو خوښوئ په هغه خپل نوم انتخاب کوئ ور یې کوئ. زه دلته لیکم په انګلیش باندې الیاس په نوم زه یوه هلک ته آی ډي جوړومه. دلته بیا زه لیکم تخلص کې احمد. دلته بیا زه به د نیکسټ اپشن باندې کلیک کړم. تاسو به دا کلیک کړئ نیکسټ اپشن. دلته به ملګرو تاسو هغه تاریخ انتخاب کړئ چې ستاسو عمر د 30 کلو څخه زیات معرفي شي او کم نه شي معرفي. فیسبوک کمپنۍ چې دوی هغه د 30 کلونو څخه چې ستا چا عمر کم وي هغه ته اکاونټ نه ورکوي. نو تاسو به دلته داسې تاریخ انتخابوئ چې ستاسو عمر د 30 کلو څخه زیات وي. نو موږ دلته 2001 کال انتخابوو او دلته بیا میاشت انتخابوو او میاشت ورځ چې هر وي مشکل نه جوړوي. بیا به تاسو به د نیکسټ اپشن باندې کلیک وکړئ. دلته به تاسو خپل جینډر انتخاب کوئ. مثال که تاسو زنانه وئ بیا به فیمیل انتخاب کوئ، که نارینه وئ تاسو بیا میل انتخاب کوئ. نو ځکه چې دغه آی ډي چې دا د هلک لپاره زه جوړوم دلته زه لیکم میل، میل انتخابوم او دلته په نیکسټ اپشن باندې کلیک کړم. دلته ملګرو تاسو بیا د موبایل نمبر په ځای لاندې ایمیل نه کلیک وکړئ، ځکه چې موږ آی ډي په ایمیل جوړوو. هر کله مو چې ایمیل کلیک کړ دلته به تاسو ملګرو بیا خپل ایمیل ادرس ته خلګي په کوم ایمیل ادرس باندې چې تاسو دا اکاونټ جوړول غواړئ. دلته یو ایمیل ادرس ته خلوم مثال مسلم تړای. بیا په نیکسټ اپشن باندې به تاسو کلیک وکړئ. هر کله چې په نیکسټ اپشن کلیک وکړئ نو تاسو ته به دلته او د پاسورډ خنه راوړي. تاسو به دلته یو داسې پاسورډ ورکړئ چې په هغه کې الفابیټ خروب هم وي، عددونه هم وي او کېدای شي ښه په هغه چې کرکټر هم انتخاب کوي. نو دلته بیا په نیکسټ اپشن کلیک کړو. دلته ملګرو بیا تاسو به د ساین اپ اپشن نه کلیک وکړئ. نو اوس زموږ اکاونټ د جوړېدو په حالت کې دی. هر کله ملګرو ستاسو د جیمیل اکاونټ جوړولو طریقه نه وزده نو تاسو ته به ما د همدغه ویډیو په ډسکرپشن کې دلته تصویر ملګرو لایک درکړو او زموږ اکاونټ آماده کیږي. نو ما به تاسو ته د همدغه ویډیو په ډسکرپشن کې د جیمیل اکاونټ جوړولو ویډیو لینک هم اچولی. په لینک لیک وکړئ تاسو به ډایرکټ همغه جیمیل اکاونټ ویډیو ته بوځي. نو بیا جیمیل اکاونټ طریقه هم زده کولای شئ. نو ملګرو که ستاسو سره په موبایل کې نوره ایمیلونه داخل شوي مثال تاسو به هغه ایمیلونه کاټ کړئ او هغه به چک مارک چې کوم ستاسو دلته د فیسبوک اکاونټ لپاره انتخاب کړی وو هغه به تاسو دلته انتخاب کړئ. نو بیا به تاسو به د نیکسټ اپشن کلیک وکړئ. دلته اوس پروسیسنګ حالت روان دی ملګرو. نو دلته ملګرو ستاسو څخه د پټو غوښتنه کوي چې تاسو د خپل فیسبوک لپاره یو پروفایل پټو انتخاب کړئ. موږ دلته پټو نه کلیک کړو. بیا چوز فرام ګلری انتخابوو. دلته ملګرو موږ یو مثال پټو رخولو. مثال د دې کرکټ پټو زه رخولم. بیا به ډن نه کلیک کړم. نو دلته ملګرو تاسو په پټو کې ایډیټنګ هم کولی شئ. مثال کوشنا یو کټ کولای هم شئ. نو موږ راځو په سیو نه کلیک. بیا به تاسو سیو اپشن کلیک کړئ. هر کله مو چې سیو اپشن کلیک کړه دا پټو به زموږ پروفایل ته بند شي، سیو به شي. دلته اپلوډینګ حالت دی. تاسو وینئ اپلوډینګ کیږي د پټو. نو دلته ملګرو تاسو ته بیا د ملګرو غوښتنه کوي چې تاسو په کوم ملګري سره فرینډ ریکویسټ کوئ. نو موږ یې د نه تریږو سکیپ کوو. یې د سکیپ اپشن نه کلیک کړم.
نو تاسو دلته وینئ ملګري، زموږ فیسبوک اکاونټ جوړ شو. نو تاسو ته زه یوه خبره بله هم کوم، چې تاسو په ورځ کې د 50 شپږ څخه زیات رګشتونه هم نه کوئ او پیجونه به ډېر نه لایک کوئ، تر دې چې ستاسو اکاونټ بیا مخفوظ پاتې شي. نو دلته ملګرو کمی په د ټکو نه کلیک وکړه. تاسو دلته وینئ زموږ نوم نو الیاس احمد په نوم زموږ اکاونټ جوړ شو. نو همدا طریقه ملګرو، خدای دې وکړي چې طریقه پوه شوي وي، که ویډیو مو خوښ شوي لایک هم کوئ او د نورو ملګرو سره هم شیر کوئ. د اوس لپاره د خدای په امان، ټولو ملګرو ته ښه وخت.